لکه مرګر تاسو دې شي د خدای په قدرتونه بیا له سهار د انور چې راخیږي په دې ځنګل کې د مرغو د اوازونه خاص قبل ما کېر په پیک باندې خاص Maybe at the cornerstone I know that I can't be without you This bond is solid gold We're a diamond and an emerald It took me forever to find you Cause when it's all over The love that you give Will be there to guide you in every way Allah Fatih السلام عليكم وعليكم السلام باران راغی او په لارې یو ډېره غټه مسجد را ته پیښه شوه اوس یا باران ودرېږي بیا بچ مرګرو ګلې رااله د مرګ ګلې دا اړتیا ده چې مرګ ګلې چې هغه کمبل لنګ دی لیو نو ماشاء الله دا زموږ کمانډوز دی دی را ورسېدو اوس زموږ دلته لږ شته وګو او بیا به انشاءالله چې روانېږو بیا لږ لا مونږ چوپی باندې تر اوسه دا یو ډېر ښکلی ایډوانټ دی مینه د خپل کوټینې دی او دې زه ته چې سړی راشي دا زړه یې باغ باغ شي دا یو ډېر ښکلی ښایست دی او خاص کر دې ته دا مارتیا لا پیټین دی نو په دې وجه دا ډېر مزیدار ځای دی او ډېر ټاک دی نو تاسو نه دی دا ټیم زما ساتھ دی نه هغه بالکل آؤٹ دی سامي را واچو دي او خبر یې نه مونږ والا دې ستوري شو خدای زه دې لیدل سره زموږه ټول مرګره د خوشاله نه دومره خوشاله شه ما دومره امپریس و دي سينه چې خبر یې نه مني کیږي دغه چې تاسو خپل قدرتونه د الله په خاص کر دا ګولونه یې تاسو هر قسمه ګول دلته موجود ده او بیا د ما کې لا پیک چې کوم دي
نو دا د دې سره یو ټیسټ دی نو ډېر خوند یې وکړو نو اوس دا پکار دی چې تاسو دلته راشئ چکر ووهئ او د خدای پاک دا قدرتي نه وینئ نو دا یو ډېر ښکلی اډوانچر دی نو امید لرم چې دا ځای چې دی دا به ستاسو خوښ شوی دا اډوانچر نو ټولو ملګرو ته چې راشئ او د چوکې میډوز چې دی دا انجوای کړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس الحمدللہ الحمدللہ اللہ پاک مونږ دې چوکیل باندې تر او رسولو او ډیر یو زبردست او یو پرجوش بل دا انسان کې ډیر یو خو خواهش راځوت چې ما دې زونه ولی الله پاک داسې خزونه پیدا کړل مونږ نه دې کتلې بل دا زه ډیر زبردست دی تکلیف پکې ډیر دی او زه ډیر زبردست دی تقریبا مونږ دا کم خټ چې و دا مونږ تقریبا په دوو گھنٹو کې لا د دې نه سیوا خو صحیح ټایم مونږ نه نوٹ کړی دا ډیر زبردست دی بس مونږ چې کمزی ته راو رسیدو په والله دا ستړتیا او دا زمانه هیره شوه بل دا په قسمه قسم ګلونه دلته موجود دي تاسو سی کولی شئ د ملګري دا کیمره به رسېږي ګلونو طرف ته وګرځي ډېر چاپېر را شنوا دی ډېر زبردست زونه دی بل دا د الله اکبر کبیره دبالک دی راشا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرگر
نن زمو دغه چې مین پوینټ یو هغه چې ګیل میډو سو نو چې په چې ګیل چې راډیو یو زبردست او خپل ځای دی او کم زیده دا سیره تا دا خیر سر رو رسیده دا ستا پخ پلم دیره تا دیده او نور مرگرم کارو بارو نمارو بارو ندینو What about it?